یاره مټوریا زه خو ویم چې د چینجو د خوراک شي ولی ساده ګوله بیا مې څه ګناه کړې ده ظالمه سار وختي دی خلک سلام دعا کوي او ته راته وې چې د چینجو د خوراک شي بیا مې څه ګناه کړې ده خیر خو به وي که نه سپیرو تاره پرون ما دوه بادام درکړ او تا ته مې ویل چې دوه چهارمغز در سره ماته راواخله تا ولې ځان سره چهارمغز نه دي راخیستي قدم راواخله پرېږده مړه ساده ګله موږ د خپله مور غوسه کېږي راته وایو ټول چهارمغز دې په ساده ګل باندې وخوړه کور کې یو چهارمغز هم نشته سر مې پلار پوښتنه کوله وایي هغه چهارمغز چو شول چې سره یې وخورمه یو چهارمغز زموږ کره نه و پاتې مړه دا داسې خبرې مه کوه کنه چې د چینجو د خوراک شي او ورځ به د خیره سره د رښتیا د چینجو د خوراک شوی یم او په دې بازار کې به بیا نه یم بیا به ځانته ځانته ګرځي وی وی مټوریا آب کم اورځي چې ته د چینجو د خوراک شي او زموږ د خسته کلی درنه صفا شي قدم راواخله بس وی وی نو ساده ګله یو ورځ به یې د خیره سره که خیر وي په دې جومات کې به اعلانم وشي چې مټوریا د چینجو د خوراک شو خبره داسې ده که نه چې نن په مکتب کې موږ د که نه د امتحان نتایج اعلانوي راځه چې ور شوه او که نه آسینه چې بس بیا استاد بیا غوسئ یاره مټوریا خبره بعض وخت کې د کاڼې کرخه کېښه داسې ده که نه چې راځه چې مکتب ته لاړ شو او که نه د امتحان دا نتایج ډېر مهم دي انشاءالله د خیره سره که نه چې ما به شل نمرې وړي لکه د مار خوندې او د خیره ساده ګله که تل شل وړي که نه زه به سالوې خوړمه لکه د مار خوندې نه د لړم خوندې او که نه او مټوریا پته به دې په میدان لګي تا خو نه ډېر ډوزمار راغلي دي چې ساده ګل نه به دسې کوم او هغسې وکړمه یې د خیره سره هرڅه کې درنه زه مخکې یم او که نه قدم راواخله اولینه ساده ګله قدمونه به در واخلمه چې کله معلم صاحب د خیره سره نتایج اعلان کړي هلته به دې پته ولګېږي راځه السلام علیکم زما ګرانو شاګردانو په خیر راغی مکتب ته او سهار مو په خیر ولا معلم صاحب یو خبره درته وکړمه موږ خو نه پوهېږو چې ته اوس سهار په خیره موږ ته راکړې او که جومات کې اعلان کړې مړه دې چېغې وهي وایي سهار دې په خیر خو داسې وایي که نه چې سهار په خیر قدم راواخله او غلی شه ساده ګله بې ادبه ته خو ډېر زیات بې ادبه یې ښه خبره داسې ده که نه ما ځکه وویلې چې سهار مو په خیر اشیا د خلک ناستې هغې ته اواز نه ورځي ما ویل چې اواز ورشي او که نه ډېرې کړتې مه کوه چې درپسې چوکه راکړمه او که نه معلم صاحب ته خو صرف موږ پسې چوکي راخیستی شي نور غوسه نه شي کولی او که نه که څنګه مټوریا قدم راواخله یاره څه وی مه ساده ګله نو نن چې دې قدمونه نه در اخلم ښه او که نه نن چې دې نمرې اعلانوي هسې ده چې په پرچه کې کمې نمرې ادا کړي خبره داسې ده که نه چې غلی کښېنه په همدې کې به دې خیر وي دا وګورئ که نه دوستانو داسې مطلب اشناو سره مخ دی ښه او که نه اوس چې نن دا سخته ورځ ده په دې کې هم را سره اچا خبره نه ودرېږي خو زه خیر دی دا ورځ به هم تېرې شي قدمونه راواخلئ خفه بس که ساده ګله نور د پزون خبرې بس که صحیح ده او که نه چې اوس زه نتایج اعلانومه نو هغې ته غوږ شي مټوریا تم به بس غلی کښېنه صحیح ده که نه او که نه خو په آرام سره خپل نتایج ته غوږ کېدی د خیره سره ښه زما ګرانو شاګردانو یو ول چې دی که نه فتح خان ولید میزار خان په سلو کې اتیا نمرې وړي دي چکچک ورته ووهوي او بل چې دی شاغوپۍ ولدی میخو والا په سلو کې چې دی که نه شپېته نمرې وړي دي نو دې ته هم چکچکې ووهوي او بل چې دی مټورې ولدی سټورې په سلو کې څلوېښت نمرې ووه تا باندې همدام ډېرې دي خو خیر بیا هم ورته چکچکې ووهوي معلم صاحب دا زموږ نوم راځي او که نه که لاړ شو کور ته قدم راواخله نه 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 صبر وکړه ساده ګله ستا نوم هم اخلم ښه او که نه لږ انتظار وکړه او که نه ته واسې نم به ستا نوم اخره کې راځي سي ښه په دې اخره کې دی نو ساده ګل ولدې انځر ګل په سلو کې صرف او صرف دوه نمرې مبارک شه ساده ګله خو د ستانو چکچکې ورته مو وهوي هسې نه چې لاسونه هم درد وکړي یو لکه دومره ډېرې زیاتې نمرې معلم صاحب دا به دې م راته نه راکولې هسې دې پېځان ستړی کړی دی مړه خبره داسې ده که نه چې موږ به کور ته لاړ شو قدم راواخله او ساده ګله ته کور ته تللی شي ته چې د اولې ورځې نه نه وي راغلې نو ښه به وو که ناسې بس مکتب ته راغلې او ناسې چا خبره مکتب خو نه وې خو بس هسې ګڼ کپې دې شروع کړې ده مړه وی وی معلم صاحب لاړ به شو کور ته او که نه دومره رانه تنګې خو معلم صاحب یو پوښتنه درنه کوم وایه ساده ګله څه پوښتنه ده معلم صاحب زما داسې پوښتنه ده که نه چې دا صفر نه دی دا څه ارزښت لري مطلب دا صفر دا څه ارزښت لري څه اهمیت لري یاره دوم څه ارزښت نه لري د صفر خبرې کې صفر چې دی که نه هیڅ ارزښت نه لري مطلب هیڅ پس خلک پزول دی نو ها معلم صاحب نو صفر چې دی که نه پزول دی هیڅ اهمیت نه لري بالکل صفر هیڅ ارزښت نه لري ها معلم صاحب چې دا صفر هیڅ ارزښت نه لري که نه او هسې دې جب کې اچولی دی واسکټ جب دې پرې دروند دی خبره داسې ده که نه چې زما د دوه نمرو سره څنګ کې ولیکه قدم راواخله Ha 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 ha